سلامونه هرکلی کوم پر د احمد احمد یارم د آنلاین ټیچ پښتو یوټیوب چینل طریق تاسو حضور ته د یوې نوې ویډیو سره حاضر شوی یم. هیله لرم چې جوړ او روغ به ستاسو حاجه مې پم پتن وي. ګران دوستانو، په تیر ویډیو کې ما درته وښودلم چې موږ او تاسو نور نو څه کولای چې په افغانستان کې نوي اکاونټونه د اډسنس ته جوړ کړو. نو دوستانو، د اوس لپاره خدا بلا معلومه نه وي، دا به وخت ثابت کړي چې آیا په آینده کې به موږ تاسو بیرته یعنی په افغانستان کې به د اډسنس او اډمو اکاونټونه ایلاسي کنه. خو اوس فلحال موږ تاسو نو څه کولای چې نوي اکاونټونه جوړ کړو. واجه مې هم درته وښودله چې همدغه واجه همدغه لامل دی چې موږ تاسو اکاونټونه نشو جوړولی چې په افغانستان، پاکستان، همدارنګه انډیا کې، بنګلادیش کې ډېر سلف کلیکران ډېر شوي وو، یعنی بیخي ډېر سلف کلیکونه یې کول. نو په همدا خاطر د اډسنس کمپنۍ د ګوګل له طریقې ډېره تاواني شوله، نو ځکه یې اکاونټونه هم ډېر ډسیبل کوله چې اوس هغې پر مخ باندې په افغانستان کې نوي اکاونټونه بند کړله. خو لا د زړو اکاونټو برخلیک هم معلوم نه دی تر اوسه پورې چې څه به پېښ شي، دا اکاونټونه به هم وتړي او که نه. خو تر اوسه پورې همغه اکاونټونه چې زاړه اکاونټونه فعال دي تر اوسه پورې بند شوي نه دي، خو نوي اکاونټونه نه جوړېږي. دوستانو، نو په دې ویډیو کې به بیرته راځو خپل موږ تاسو پر بلاګر باندې کار کوو چې د بلاګر درېیمه ویډیو ده. همدغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ. دوستانو، نور د سلف کلیک دروازه در باندې وتړه سوله، سلف کلیک مه کوئ. همدغه قانوني لارې ته تاسو پیسې لاسته راوړئ چې ما په دغه ویډیو کې هم درته وښودله چې موږ تاسو باید چې خپل د اډسنس څخه چې کومې پیسې لاسته راوړو هغه پر قانوني طریقه وي، یا به یوټیوب چینل جوړوو، او همدارنګه یا به بلاګ جوړوو، او همدارنګه یا به وردپریس جوړوو، یا به پلی سټور اکاونټ رانیسو. د هغه څخه موږ تاسو کولای شو چې پیسې لاسته راوړو. دوستانو، په ډېرې اسانۍ سره، او هغه هم قانوني طریقه ده، په ډېرې اسانۍ سره موږ تاسو کولای شو چې د هغه څخه موږ تاسو خپلې پیسې لاسته راوړو. نو دوستانو، ځینو ملګرو پوښتنه کړې وه چې وایي دا سلف کلیک څه شی دی، موږ یې بیخي پیژنو نه چې څنګه کولای شو چې د همدغه سلف کلیک راته وپیژنه چې مطلب سلف کلیک څه شی دی. دوستانو، سلف کلیک دې ته ویل کېدی چې دې ته ویل کېږي چې مطلب ځینې اشخاص راولاړ سي. اصل کې خو دغه قانون د اډسنس او اډمو داسې دی چې پر د پلی سټور دپاره، یعنی د پلی سټور کنسول دپاره چې ته به اپلیکیشن جوړوې، هغه که په هر باره کې وي، مطلب هغه چې د دوی د شرایطو باندې برابر وي، هغه د دوی پر پالیسۍ باندې برابر وي، یعنی ته به په هغه خپل اپلیکیشن کې یو بنر او یو انټرسټیشل ځای پر ځای کوې، نو هغه په پلی سټور ته پبلش کوي. کوم وخت چې ته هغه په پلی سټور ته پبلش کوي، نو کوم خلک چې ډاونلوډوي همدغه ستا اپلیکیشن، هلته اعلانات راښکاره کېږي، ته به پر هغه باندې یو بنر او انټرسټیشل ورکوې. نو کوم وخت چې هغه اعلانات کتل کېږي او پر هغه باندې امپریژن راځي، نو هم تا ته پیسې درکوي، او که چېرې بیا کلیک پر وکړي نو بیا بیخي مطلب یو ډالر داسې پر کلیک باندې درته درکوي. خو زموږ خلک به راولاړ شوي وو، یو اپلیکیشن به جوړ کړی و، پلی سټور ته به نه پبلش کوي، همداسې به وی پی این کنیکټ کوي، د مثال د امریکا او کاناډا د یو هیوادو څخه، او پر دغه خپل اعلاناتو باندې به خپله کلیک کوي. مطلب ځان به داسې وښودی چې زه د امریکا څخه یعنې بیګانه سړی یم، پر دا اپلیکیشن باندې کلیک کوم. نو هغه اوس هغه چمونه ټینګ سوله، نور د پیژنې چې سلف کلیک مازې وکړي د سیجې پیژنې چې مطلب ته پر خپله پر خپل اعلان باندې کلیک کوي، هغه په دې ترتیب چې مطلب امپریژن زیات ته به امپریژن ورکړي، هغه سټیار به بیرته راکښته کوي، نو سټیار به کنټرولوي. نو اوس چې کچیرې دوی داسې ګوري، کچیرې داسې اکاونټ چې مطلب پر هغه باندې امپریژن زیات راغلی، یا البته دا اډسنس ته امپریژن یې زیات، یا مثال په توګه ډېر کلیکونه ورته شوي، نو دوی حتماً په دې باندې پوهېږي چې دا یا ټیکنالوژي ده، حتماً به یو داسې څه شی ورته جوړ کړی چې مطلب پر هغه باندې دغه سلف کلیک والا ورڅه معلومیږي. نو هغه په دې خاطر اوس که چیرې څوک سلف کلیک وکړي، دستي اکاونټ بندوي، نو دې ته سلف کلیک ویل کېږي. دوستانو، خدای وکړي چې سر مو خلاصوي. نو دا سلف کلیک مه کوئ، نور خپل پر بلاګر باندې کار وکړي، بلاګر جوړ کړي، وردپریس جوړ کړي، همدارنګه یوټیوب چینل جوړ کړي. د هغه څخه هم تاسو کولی شئ چې پیسې لاسته راوړي، او یا ګوګل پلی کنسول اکاونټ رانیسي، اپلیکیشنونه جوړ کړي او پبلش کړي. د هغې څخه هم تاسو کولی شئ چې پیسې لاسته راوړو. نو دوستانو، نور مو وخت نه ضایع کوم، راځي په خپل ویډیو باندې پیل کوو. بیا هم درته ښه راغلاست وایم دوستانو. په د بلاګر په دوهمه ویډیو کې موږ همدغه ځینې کارونه وکړل چې دلته مو ډسکرپشن اضافه کړي، همدارنګه همدغه مینیوګانې مو اضافه کړلې چې هغه مو سره منظمې کړلې، ترتیب مو کړلې، او په همدازه کې نوې بار مو ایسته کوي.
نو ګران دوستانو دا خو ما تاسو ته ویل چې دا یو ساده ټمپلیټ دی، یعنی خپله د بلاګر د ټمپلیټو څخه یو ټمپلیټ دی چې موږ تاسو دا وکاروي. دوستانو موږ تاسو کولی شو چې ګوره دا ما د دغو ساده بیسک ټمپلیټو څخه یو ټمپلیټ وکاروي. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښایم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو خپل په خوښه یو ټمپلیټ را ډاونلوډ کړو او هغه خپل پر بلاګ باندې اپلای کړو. دوستانو نو بیا هم د هر څه مخکې چې مثال په توګه موږ تاسو ټمپلیټ را ډاونلوډ کړو، زه به چې دا خبره وکړم چې تاسو دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ، سکیپ کوئ یاستې مه، تر څو په هر څه باندې مو سر خلاص شي. نو او بل چینل در سره سبسکرایب کړئ، همدارنګه ویډیو لایک شیئر کړئ تر څو ټول دوستان یې وویني. نو کوم وخت چې موږ تاسو غواړو چې یو د خپل بلاګ لپاره یو فری ټمپلیټ پیدا کړو، نو یو سایټ دی همدغه ګویابي په نامه دی، ګویابي ټمپلیټس په نامه دی. تاسو همدغه لینک زه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکوم، تاسو بیا هغه دی پر دې لینک ته راشئ. په دې ځای کې ډېر ټمپلیټونه چې ګوري، مختلف ټمپلیټونه چې تاسو کولی شئ، هر ټمپلیټ چې تاسو خوښ وي هغه په ډېر اسانۍ سره فری ډاونلوډ کړئ د خپل بلاګ لپاره. نو په دې ځای کې ډېر ټمپلیټونه چې هر ټمپلیټ چې تاسو غواړئ هغه کولی شئ چې پر خپل بلاګ باندې اپلای کړئ. دوستانو ما یو ټمپلیټ ډاونلوډ کړی دی، همدغه ټمپلیټ دی دغه. زه به دا اوس تاسو ته د دې طریقه درته وښایم چې څنګه کولی شئ چې موږ یو بل ټمپلیټ د خپل بلاګ لپاره انتخاب کړو. نو دوستانو راځئ، ټمپلیټ ما ډاونلوډ کړی دی، زه راځم په دې ځای کې کوم ځای ته راځو، همدلته راځو، ټمپلیټ ته راځو، په دا تیم ته راځو. په تیم کې موږ تاسو چیش کوو، پر دې ځای باندې پر بک اپ اینڈ ریسټور باندې کلیک کوو. کوم وخت پر دې ځای باندې کلیک وکړئ، بیا موږ ته وای وای تاسو یا ډاونلوډ تیم ډاونلوډ کړئ، او یا که چیرې د لیست تاسو سره تیار پروت وي نو براوز کړئ. زه راځم براوز کوم، ما ټمپلیټ همدلته ډاکومنټ کې دلې پروت دی، همدلته ټمپلیټ ما ډاونلوډ کړی و مخکې، همدغه سپر سپر سی یو دی، دا زیپ دی. دا به تاسو زیپ ته انتخاب کړئ، زیپ مې انتخاب وکړم دوستانو. دا به تاسو سوال راواخلي، اکسټراکټ پکې پر خپل دغه کې به اکسټراکټ کړئ همدغه زیپ. نو دلته تاسو اوپن کړئ، کله مخکې دا اوپن کړئ، په دې ځای کې ګور دلته سوپر سی یو او دغه ایکس ایم ایل فایل تاسو چش کړئ، انتخاب یې کړئ، او دغه څخه وروسته پر اوپن باندې کلیک وکړئ. کله مخکې تاسو پر اوپن باندې کلیک وکړئ، د په دې ځای کې اوتومات ګور ایکس ایم ایل راپورته کیږي او اپلوډ ومې. کله مخکې موږ تاسو اپلوډ کړئ، نو بیا زموږ تاسو بلاګ ته اپلوډیږي. ګران دوستان، کوم وخت تاسو ته دغه مشکل راوړي چې مطلب دی اپلوډیج نه، یعنی مطلب اکثره داسې ټمپلیټونه یي چې هغه نه اپلوډیج، یعنی دغسې مشکل درته راوړي، د دې اسانه طریقه درته ښایم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په ډېرې اسانۍ سره همدغه خپل ټمپلیټ چیش کړو، خپل بلاګ ته پورته کړو. نو دوستانو تاسو به راسئ اول وار دلته همدغه ټمپلیټ ته بیرته چې براوز مو والی، همدغه ټمپلیټ اوپن کړئ، اوپن ویډیو دی کې په چیش کې په نوټ پیج کې تاسو کولی شئ چې همدغه نوټ پیج کې اوپن کړئ، او دلته چې کوم د دې هغه ډاټا د هغه ټوله کنټرول ای کوي، یعنی او دغه څخه سه کنټرول سی او چې کاپی سی. کوم وخت چې دا کاپی سو، بیا بیرته نو دې ځای ته راسي، په دې ځای کې دا کلوز کی مکمل، په دې ځای کې تاسو ایچ ټی ایم ایل ایډیټ ته راسي. په چمل ایچ ټی ایم ایل ایډیټ چې کله تاسو راغلاست، همدغه زوړ ټمپلیټ دی ګران دوستانو چې مخکې موږ انتخاب کړی، دا به تاسو بیا کنټرول ای وي، او دا به کنټرول ایکس کی، یعنی دا به مکمل پاک، او هغه زوړ به بیرته کنټرول وی یعنی پیسټ وکي، او دا هغه څخه ورسره بیا چې شو کو پر سیو دیمز تیمز باندې به کلیک وکړو. کوم چې پر سیو تیمز باندې کلیک وکي، دلته بیا هم ایډیټینګ تیمز مشکل لاړ نه پوهیږم څه مشکل دی، سپتیږي هم دا تیمز کې مشکل دی. خیر دوستانو، راسي په دې ځکه به یو بل تیمز ډاونلوډ کو، دلته ټول فری تیمزونه چې موږ تاسو کولی شئ د دې څخه استفاده وکړو. هر تیمز چې تاسو خوښ تیم ثبت وکړو، زه هم دا تیمز ورته انتخابوم، پر دې باندې کلیک کوم. کومه شم پر دې باندې کلیک وکړو دوستانو، نو دا تیمز موږ سره خلاصېږي ګوري په دې ترتیب سره، یعنی دا داسې تیمز دی. صحیح سو، راځو چې شکوو پر ډاونلوډ باندې کلیک کوو. کوم وخت پر ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ، همدغه تیمز اوتومات موږ کمپیوټر ته شیش کېږي، ډاونلوډیږي. یعنی دا ګوري دوستانو تیمز ډاونلوډ سو. بیرته موږ تاسو راځو خپل تیمز ته راځو، همدې ځای کې چیش کوو
باک د زو بیا ګور چې مطلب هغه زموږ تیمز چې کوم موږ ډاونلوډ کړی وو هغه کار کوي که هغه کار کوي خو ښه ته ښه بیا په موږ تاسو را ولاړ شو چې شبو کو هغه کار کوي خو دا طریقې سره لاندې پورته کو نو بیا نو هغه اچ ټی ایم ایل هغه دغه بیا راپورته کو ګوره صفر همدغه دی دا مو بیا دغه کی ډبل کلیک مو پر کو دوستانو تاسو شش کی اوپن کی کوم شته چې اوپن کی همدغه ایکس ایم ایل فایل شش کی اوپن کی کوم شته دلته راپورته شو سپر پیپر دغه څخه سپر اپډیټ باندې کلیک وکړو کوم شمر اپډیټ باندې کلیک وکړي نو همدغه زموږ تیمز چې دی هغه به اپلای نکیږي بیا هم نو راځو دا بیا په نوټ پیډ کې بیا اوپن کو نوټ پیډ ته براسو همدغه به بیرته اوپن کو ایگزامل فایل همدغه ایگزامل فایل تاسو چې کی دوستانو اوپن کی وید دا به زه واری درته اکسټراکټ کوم دوستانو دغه سکور سبب بیا په نوټ پیډ کې درته اوپن کوم صحیح سو دا دوستانو هغه هم دلته هغه سیو سو بیا مې هماغه طریقه ورسره وکاروله هماغه ایکس ایم ایل فایل چې دی هغه ایچ ټی ایم ایل کوډ مې راکاپي کړي او دا هغه څخه ورسره راغلم دلته مې پر ایچ ټی ایم ایل باندې کلیک وکړ هغه مخکنی کوډ مې ایسته کړي همدغه ایکس ایم ایل فایل کوډ مې همدلته کاپي کړي دغه څخه ورسره مې پر سیو تیمز باندې کلیک وکړي همدغه سیو سو نو موږ تاسو اوس راځو ګوري چې آیا دغه زموږ تاسو پر تیمز باندې پر بلاګ باندې دا هم دا تیمز اپلای سوي دي کنه صرف صفحه ته ریفریش ورکو کوم شم ریفریش ورکي نو هغه زموږ استاد سي نوې تیمز کوم چې موږ تاسو مخکې ډاونلوډ کړی هغه به دادي پر زموږ استاد سي پر خپل بلاګ باندې همدل اپلای سو دوستان تاسو ویني چې دا هغه کوم نوې تیمز چې موږ تاسو ورته ډاونلوډ کړم دا تیمز دی موږ تاسو خپل بلاک ته همدغه تیمز وکاروي دوستانو نو دغه تیمز تاسو کولی شئ چې هر کوم همدغه سایت څخه مختلف ډول تیمزونه دي چې هر تیمز تاسو خوښ تاسو پکې وګوري فری دي ټوله مفت دي ګورل ته فری بلاګر ټمپلیټ په دې ځمانی هم تاسو کلیک وکړئ بیا هم تاسو ډیر ټمپلیټونه راځي تاسو کولی شئ چې هر ټمپلیټ تاسو ته خوښ وړ ټمپلیټونه دي ګورل ته بخیر ټمپلیټونه ستاسو هر ټمپلیټ تاسو کولی شئ چې مطلب ستاسو هغه خپل د کار مطابق یو ټمپلیټ را ډاونلوډ کړي او دغه څخه ورسته خپل پر بلاګ باندې اپلای کړي نور بس تاسو بلاګ هماغه شکل ته واوري دا ساده ټمپلیټ دوستانو چې ما درته وکاروي خو دلته اوس هیڅ څم نست ګوري نو می هغه هماغه نوم دی همدارنګه دا مینوګانی چې اکثر مثال په توګه هغه د دې رقم مینوګانی چې موږ یعنی خپل هغه خپل مینوګان ته نه جوړولې نو په راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله زه درته وښیم چې څنګه ورسره دغه مینوګانی چینج کو خپل مینوګانو ته تبدیل کړو همدارنګه تغیرات پکې راولو هغه خپل خوش شان ور اضافه کو کوم شان چې پکې اضافه دي یعنی هغه موږ نه پکاريږي هغه ورڅخه ریمو کو نو دوستانو خدای وکړي چې سر مخلصوي تر دې ځای پورې تاسو هم د همدغه سایت څخه فری ټمپلیټونه را ډاونلوډ کړئ او خپل بلاګر بلا خپل پر بلاګ بلاګ باندې افلای کړئ ترڅو بلاګ ملا شایسته سي او ستاسو بلاګ ډیر په اسانۍ سره بیا اډسنس چش کوي مونټایز کوي او تاسو ته اعلانات کوي دوستانو کوم وخت مونټایز شو نو بیا زموږ ستاسو پر بلاګ یو همدلته او همدارنګ په دې ځای کې هغه بیا په مشتس پر اړه لري چې په کوم ځای کې اعلانات بیا پر هغه باندې اعلانات خلکو ته ښکاره کیږي اعلانات را لیکوي راته نو بیا موږ تاسو کولی شئ چې هماغه اعلانات خلک ګویني او موږ تاسو ته پیسې راکړي نو دوستانو په راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله زه درته وښیم چې څنګه کولی شئ چې په همدغه بلاک چې کوم موږ تاسو دا نوی ټمپلیټ پر اپلای کوي په همدغه ټمپلیټ کې موږ تاسو نور تغیرات راولو او نوی نوی تغیرات مطلب هغه څه شان چې ما درته وویل چې موږ تاسو په کار نوی هغه ورڅخه خیسته کو او کوم شان چې موږ تاسو ورته ضرورت وي هغه دلته نوی هغه ورته اضافه کړم دوستانو مړی ګوره هیډر لوګو د پدې ځکه موږ تاسو کولی شئ همدغه هیډر لوګو نوی لو خپل په خوښه ګور همدغه لوګو د دایسته کو خپل په خپل لوګو ورته انتخاب کړو او همدارنګه نور نور تغیرات چې هغه به زه په ان شاء الله تعالی په آینده ویډیو کې تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شئ چې آینده نوی نوی نور شان چې مطلب هغه ځینې مینوګانې چې هغه ورڅخه ایسته کوو خپل په خوښه مینوګانې ورته وراچوو چې یوازې هغه هلته راته ښکاره کړي ځکه ځینې نور ډېر مینوګانې شته چې هغه موږ تاسو ضرورت نه ورته لرو هلته ناکې دي یعنی په اصطلاح د هغه زموږ تاسو ضرورت نه ورته لرو په دې ټمپلیټ کې هغه ورڅخه ایسته کوو
نو تر بیا پورې زه د یو نوي ویډیو سره ستاسو حضور ته حاضرېږم. ما ته اجازه راکړئ. ښه وخت، ښه چارې. الله مل مخته مو شه.